هر سړی مالدارو له پخه راځي او څوک زمونږ د خوارو په کار نه راځي او کله کله خیال په هدیره کوئ دلته به د ټولو ګورې شپه راځي ډېر ښه یار دا بیا ووایه مننه چې کله کله خیال په هدیره کوئ دلته به د ټولو ګورې شپه راځي او یا خو پاک اقرار او یا انکار او که زه د یوې لارې یم یوه راځي او تاسو د پوست تخت ته پاسه ژوند وکئ موږ له پازغو هم ګزاره راځي او څنګه ستا د غم نه تېښته وکړمه نه راله څه چل نه بهانه راځي او ځکه مې اوتره لار ته وکتل غوږ کې مې چې وي چې هغه راځي هغه زما غوندې وزګار هم نه و څه ضرورت یې د اظهار هم نه په ملاقات په خوږو نه پوهېدو موږ سره وخت انتظار هم مننه چې د ملاقات په خوږو نه پوهېدو موږ سره وخت انتظار هم نو چاته کتار کې زلیخه ولاړه بعضې یوسف له خریدار هم واه ډېر ښه یاره دا بیا ووایه مننه چې چاته کتار کې زلیخه ولاړه بعضې یوسف له خریدار هم نو او دا د باجوړ د خاورې ته په پښتنه مینه چې ستاسو په مړو زیارتونه جوړ شو زموږ شهید له به مزار هم نو مننه چې ستاسو په مړو زیارتونه جوړ شو زموږ شهید له به مزار هم نو چې ستا د غېږې جنتونه غواړي نو انیس خو دومره پرهیزګار هم نو او دغه څو لفظونه زما خپل دي پښتنو ته په پښتنه مینه ډالۍ چې ستا د غزل په ځمکه خور هغه بهار څنګه دی ستا د غزل په ځمکه خور هغه بهار څنګه دی چې موږ یې وینو که نه مړه چې ستا یار څنګه دی او د محبت ته برکته خو دنیا جوړه ده د محبت ته برکته خو دنیا جوړه ده په دې ګناه باندې فرهاد بیا ګناهګار څنګه دی او چې خپل ریښې ریښې ګریوان ور باندې وګنډمه چې خپل ریښې ریښې ګریوان ور باندې وګنډمه د اوږدو زلفو نه یو راکړه چې دا تار څنګه دی او نن یو خانګوټي یو غریب ته په مجموزه کې وي نن یو خانګوټي یو غریب ته په مجموزه کې وي چې زما سپو ته غوښه ږدي نو دغه کار څنګه دی او زما په وینو یې لاسونه سره کول ویلې زما په وینو یې لاسونه سره کول ویلې د بل ډولۍ ته ورختوله دا سینګار څنګه دی او تره ورشه لږ د حال احوال خبرې واخله او تره ورشه لږ د حال احوال خبرې واخله چې ستا د عشق په تبه پروت هغه بیمار څنګه او دغه څو شعرونه نور چې ستا د دومره غمه چې زه نه مرم ستا د دومره غمه چې چې د تشهیر سړی وي نو منډې دای سره پروګرام مړ شو بل چې ستا د دومره غمه چې زه نه مرم نو خدای خبر چې زه به لا په څه مرم او دا د خپل احساس ته برکت په زور ځکه خو قدم په قدم زه مرم او هلک مې دا جل تندې وچ کړی دی زر راکه د سواد د سینو بمرم ماله په مرۍ باندې زور مه کوه زه خو یاره ستا په تش کاته مرم ماله په مرۍ باندې زور مه کوه زه خو یاره ستا په تش کاته مرم او دغه مې د ژوند د اختتام نښه او سپین مې شو په بریتو کې ویښته مرم او یو تره دومره راته پته ده زه به ستا د غم په خوب ویده مرم بس اوس د نمبر ستړي کول مه کوه نیازه او که نه ولې ته ما ته ښکاري یو غزل ووایي نو یو څه ماړه بس دی که نه یاره یوازې پوسې وایي راشه هلکه درمانه کښېنه درمانه راشه ده شمانه ډرامې مه کوئ دا یوازې درمانه او که نه یوازې په ما ټول ثواب مه ګټئ نه د ګډ غوښه یې داسې خوړی لکه ډاکټر چې ورته لیکلي او شعر نه وایي هسې شه نه او که نه ماړه ځکه دلته به مشاعره جوړه شي